زن برابر کړه په احتیاط کوه رفتار مؤمنه د ژوند په لار مؤمنه مرګ روان دی. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. زمنګ استاد درس د آداب په اړه باندې په تیرو درسونو کې دا خبره شوې وه چې آداب الصداقه د ملګرتوب آداب دو خبرو باندې موږ تاسو بحث کړو. یو خبره دا وه یو انسان او مسلمان چې د ځان لپاره ملګری ټاکي کم معیارونه دي په ملګرتوب کې، کم اخلاق دي په ملګرتوب کې چې هغه باید په دې انسان کې موجود وي. دویم د دې په اړه باندې نور آداب څلیرویشت یا دریشت او پنځویشتو آدابو باندې خبره کړې وه. نن به انشاء الله العزیز د زندګۍ په آدابو کې په یو بل ادب باندې خبره وکړو چې هغې ته ویل کېدلی شي د سفر آداب. کله کله انسان د علم لپاره سفر کوي، کله کله انسان د حج او د عمرې لپاره سفر کوي، کله کله انسان د دنیاوي او مباحو کارونو لپاره سفر کوي، د تجارت لپاره او د کاروبار لپاره. دغه ټول سفرونه چې انسان کوي باید په دغې سفرونو کې انسان د هغه آدابو لحاظ وساتي، کم آداب چې موږ تاسو ته اسلامي شریعت راښودلی دي. او باید داسې سفر مسلمان ونه کړي چې هغه د الله د نافرمانۍ او د الله رب العالمین د معصیت سفر وي، د ګناه سفر. د دې نه باید مسلمان ځان وساتي. نو په دې آدابو کې اول مهم ادب هغه دا دی، النیت الصالحه. انسان چې هر یو سفر کوي باید په دې کې انسان نیت نیک او صالح نیت ولري. په دې معنا سره کله چې ته یو سفر کوي باید ستا په دې سفر کې ستا هدف واضح او ښکاره وي. ته مثال په طور باندې یو ځیله ځي، باید ستا نیت برابر وي چې زه پلانکي ځیله ورځمه، هغې ځینه مال اخلم او هغه به دلته په خپل هیواد او په خپل وطن کې خرڅومه، او دینه به ماله الله رب العالمین ګټه راکړي، زه به په دې ګټې باندې د الله رب العالمین د دین کارونه کومه، دا به د الله په دین باندې لګومه، په خیریه کارونو کې به یې لګومه، په مدارسو په جوماتونو باندې او د علم په طالبانو باندې. نو دغه هدف باید د مسلمان واضح وي. که چیرته انسان ګوره دا کاروبار دی، کارونه دي، ډیره فایده به یې د دې ځان ته، خو چې کله یې نیت خالص شي نو په دې باندې هم دې له الله رب العالمین اجر ورکوي. یو انسان دی هغه حج او عمرې له ځي، هغه به دا نیت کوي چې زه ورځمه د دې لپاره چې دا حج دا د الله رب العالمین یوه فریضه ده په موږ باندې، دا د اسلام یو رکن دی، ما له الله رب العالمین استطاعت او وسه راکړې ده، زه دغه حج او دا عمره ادا کومه. دغه نیت به په دې کې برابره. داسې نه چې یاره زما تربوران دی هغه یو حج کړی دی او خلک به راته پیغور کوي، او یا د دې لپاره ځمه چې خلک راته حاجي صاحب ووایي. دغه نومونه باید مسلمان هیڅ یو سفر ونه کړي. هر یو سفر کې نیک نیت او خپل هدف ټاکل دا لازمي خبره ده. د وجه نه حدیث کې راځي، رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي چې انما الاعمال بالنیات، د اعمالو دار و مدار دا په نیت باندې دی. عمل اله صحیح کیږي چې کله مسلمان نیت په هغې کې صحیح. که چیرته مثال په طور باندې ته یو تجارت لپاره یو ځیله ځې، د هغې ځینه مال راوړې، نیت دې دا چې دا پیسې وګټمه او په دې باندې داسې کارونه وکړمه چې هغه د الله رب العالمین د غضب سبب ګرځي، نو ته به په دې تجارت کې ناکامه یې او الله رب العالمین به تا له په دې باندې عذاب درکوي. او که چیرته ته په نیک نیت باندې ورځې د دغې سفر په لورې باندې، الله رب العالمین به تا له ګټه هم درکړي او همدغه شان آخرت به دې هم الله رب العالمین په دې باندې ښایسته کړي. نو نیت تکول په سفر کې دا مهمه خبره ده چې هر طرف ته مسلمان روان وي او سفر کوي باید خپل نیت په هغې کې واضحه کړي او خپل هدف په هغې کې صحیح وګرځي. دویم ادب د سفر لپاره هغه دا دی، کله چې یو انسان سفر کوي نو شریعت موږ او تاسو ته دا لارښوونه کړې ده باید مسلمان ځان له سفر ونه کړي. یو کس د رسول الله صلی الله علیه وسلم خواله راغی، امام حاکم رحمه الله دا روایت ذکر کړی دی، ډیر سفر یې کړو. رسول الله صلی الله علیه وسلم ورته ویلې چې چا سره راغلې، هغې ویلې ځان له راغلمه. رسول الله صلی الله علیه وسلم ویلې الراکب شیطان، هغه انسان چې ځان له ځي یو طرف ته دا شیطان دی، والراکبان شیطانان، او دوه کسان چې ځان له په یو طرف باندې ورځي دام شیطانان دي، والثلاثه رکب. رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمای چې درې کسان دا قافله ده. دا روایت شیخ الباني رحمه الله
وسلسلة الأحاديث الصحيحة هم رانا قل كرده معنى دانا چزان لبا إنسان يوازو يوازي يكتنها يو طرف تب سفر كول دا شرع دي إجازة مسلمان لندور كده چزي حتما كم از كم بايد دريو كسانونا اندازة دا كماني نو دالي سفر لپارا دو هم عدب ده چكم پا أحاديث دي رسول الله صلى الله عليه وسلم كراغل ده خو البتا شيخ الباني رحمه الله بدي صحيحه كده خبره بيدي وعلمنا رانا قل كده ويكيديش مقصد بدي سر دسي سفري يو انسان ده مثال بطور بان يو دشت طرف تزي او دي سر هي سوق نشته ده ولت نور انسانان هم نشته ده نو دغه سفر بدي كي مقصدي يو سبا گورا يو گورا ده نن سبا ده سفرون دي مثال بطور بان يو انسان ده دي زي نكابل تزي نو دي سر خوب بگاڑی كي شپاڑا سو پنزل سو کم از کم دري و دمر کسان موجودی نو ان شاء الله العزيز دا بدی کی ناراضی اگر چې دا نور بستا ملګری نه خوري کین عاقیده مسلمانان نتا سر په یو گاڑی کی دی نو دا یو ځان لواله نه حسابيږي ان شاء الله العزيز دریم ادب د سفر لپاره هغه داده ملګری چې کله په سفر باندې زی دری کسان دی سلور کسان دی پنځه کسان دی باید دی راولګي خپل مابین کی یو ملګری غ امیر وټاکی او بدی کی ګوره دا تبلیغ والورونه دا بدی کی ډیر کامیاب دی او په دې باندې ډیر خسته طریقې باندې دا عمل کوي او دا رسول الله صلی الله علیه وسلم هغه سنت دی چې ډیرو خلکو دا سنت پرې خسته ده او ډیر خلک په دې باندې عمل نه کوي او حال لا ده چې رسول الله صلی الله علیه وسلم په دې باندې امر کړی ده رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمای ابو هريره رضی الله عنه دا روایت ذکر کړی اذا خرج ثلاثه في سفر فليؤمر احدهم رسول الله صلى الله عليه وسلم فرمای وکله چې یو دری کسان د سفر لپاره وزي نو دا دراولږي یو کس ته خپل ځان باندې امیر مقرر کی دا د اسلام او د شریعت او ادب د چې د سفر په باب باندې د رب العالمین پیغمبر محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم مونږ تاسو ته ذکر کړل او بدی کې د دنیا او د آخرت خیرونه دي ځکه د رسول الله صلى الله عليه وسلم طریقه ده سلورم په آداب د سفر کې البته دا د غوروالي ادب د سې لازمي او واجبي ادب نه ده هغه دا ده کله چې یو مسلمان د سفر لپاره وزین غوره طریقه دا ده چې دا د پنځشنبه په ورځ باندې سفر وکړي او د پنځشنبه په ورځ باندې سار وختي ووزي ځکه حدیث کې راځي رسول الله صلی الله علیه وسلم دعا کړې ده اللهم بارک لامتي فی بکورها یا الله رب العالمین ته زما د امت نه په وختي تک کې برکت واچوه د دې وجنه ګوره هغه انسان چې هغه وختي خپل کاروبار ته راځي خپل تجارت ته راځي سار وختي دې کور نه راوځي دغسې انسان په کارونو کې الله رب العالمین حتما برکت اچوي وجه دا ده چې دا د رسول الله صلی الله علیه وسلم دعا ده او د رسول الله صلی الله علیه وسلم دعاګانې الله رب العالمین د امت په حق کې قبولې کړي دي او د پنځشنبې ورځې د سفر لپاره دلیل حدیث د بخاری کې راځي كعب بن مالك رضي الله عنه فرماي وكان لقلما كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يخرج إذا خرج إلا يوم الخميس وإذا رسول الله صلى الله عليه وسلم أكثر طريق داوة أكثر برسول الله صلى الله عليه وسلم لسفر لفارة أغاد پنشن بفرز بانت إمام بخاري رحمه الله في كتاب الجهاد كي بيبدي بان مشتقل باب لقوله ده چې دا غوره او بهتره طریقه ده چې انسان د پنځشنبې په ورځ باندې سفر وکړي البته په نورو ورځو کې چې د انسان ضرورت او حاجت سفر د هغې لپاره منع نه دی سفر د هغې لپاره جایز ده دا یوازې یوازې د افضلیت او د غورهوالي خبره شوه پنځم ادب په سفر کې هغه دا دی ډېر کله چې انسان چې کله سفر کوي په قدمونو باندې یا په سوارلۍ باندې نو په لارې کې داسې ځای راځي چې هغه اوچت ځای کله ښکته ځای راځي یو ډیرکی یو غریب هغې باندې انسان خیژي باید په دغې وخت کې چې کوم اذکار شریعت مونږ او تاسو ته راښودلي دي هغه مسلمان ووایي بله ته خیژي په مایفر باندې باید الله اکبر ووایې او چې کله لاندې راکوزیږي باید سبحان الله دغه اذکار چې رسول الله صلی الله علیه وسلم ښودلي دي دا ته د ځان سره ووایې شپږم ادب چې دا هم ادب په ډیرو انسانانو کې دا ادب پرېښوستلی شوی دی او په دغه طریقې د رسول الله صلی الله علیه وسلم باندې ډیر مسلمانان عمل نه کوي هغه دا دی کله چې انسان سفر ته وزي باید د خپلو خپلوانو سره د خپلې کورنۍ سره او کوم ملګري چې ورسره حاضر وي هغې سره ستړي مشي وکړي د تګ لپاره او د هغوی نه رخصت واخلي او یو بل ته باید دا دواړه طرفونه دا دعاګانې وکړي
یو انسان چې سفر کوي مسافر بدی باقی ملګرو ته د خپل کورنۍ ته دا دعا کوي چې استودعکم الله الذي لا تضيع ودائعه زه تاسو په هغه الله رب العالمین باندې سپارم کوم الله رب العالمین چې په امانتونه نه ضیا کوي نو مسافر به خپل کورنۍ ته دغه دعا کوي استودعکم الله الذي لا تضيع ودائعه او د کور والا به رالګیږي ملګري دي مثال په طور باندې ځي یو ملګری په سفر باندې ځي دوی ورته دا دعا کوي استودع الله دينك وامانتك وخواتيم عملك زستا دين ستا امانت او ستا عمل خاتمه دا الله رب العالمين تسبارما نو دا یو بهترین طریقه ده چې ډیر ملګرو ته کله ډیر کړه ته زمونږ استاد دغه سنت طریقې ته سوچ او فکر نش او کله کله دسی ډیر کړه ته مونږ او تاسو دینه بالکل خبر نه او دغه دعاګانې باندې یادې نو باید دغه دعا هر یو ملګری یاد کی مسافر انسان بدا دعا کی چې استودعکم الله الذي لا تضيع ودائعه او کم خلق چې کور ولدی یا ملګری دی او مسافر رخصتی اغه ورته دا دعا کی چې استودع الله دينك وامانتك وخواتيم عملك نو دا څومره بهترین او خسته خسته دعاګانې دي او په دې کې الله رب العالمین ډیر برکتونه اچولې دي ځکه د رسول الله صلی الله علیه وسلم طریقې دي وم ادب د سفر لپاره هغه دا ده کله چې انسان په سفر باندې وزي باید ځان سره منکرات او هغه ناروا څیزونه چې په هغې باندې الله رب العالمین انسان ته په غصه کیږي په غضب کې کیږي د هغې څیزونو د استعمال نه باید مسلمان ځان وساتي حدیث د مسلم کې راځي رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي لا تصحب الملائكة رفقة فيها كلب ولا جرس ملائك ده رحمت ده هغا دلی سر و ده هغا جماعت سر ملگرتوب نکی چه کم جماعت و ده کمی دلی سر پا سفر کی سپی او یا ده هغیو سر جرس جرس اصل که ده تلی تویل که دلش ده زنگونه منگونه نو ده غصی جماعت و ده غصی دلی سر ملائك اغا ملگرتوب نکی نو ده حدیث عموما ده معنی معلومیگی هر هغه منکر کار چې هغه الله رب العالمین ناروا کړی دی هغه په حضر کې ناروا دی او په سفر کې ناروا دی خو د مسلمان لپاره دا نه دي پکار چې هغه په سفر کې داسې کارونه وکړي چې هغه د الله رب العالمین د نافرمانۍ لامل ګرځي لکه ډیر کړه دا انسانان سفرونه کوي په نشو تماشو کې بس په ګاډي کې کینی او سندرې ولګوي د دې ځینه واخله تر کابله پورې یا د یو بل ولایته پورې بس دا سندرې دي ورته غږېږي او دا په دې لاره باندې روانې دا څومره ناوړه او بیکاره کار دی که دا الله رب العالمین د دې میپر نه راخوشي کې لاندې او ټول ګاډ هلته چکنی شي او په قیمت کې د داسې راپاسېږي چې دا سندرې تا ته لګېدلي نو دا څومره شرم دی یوازې یوازې یو څو کسان نه بلکې ټولو انسانانو ته به په قیمت کې انسان وشرمیږي ځکه رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي و انسان چې په کم حالت کې وفات شي په مقې حالت کې دا انسان راپاسېږي که چېرته ته په داسې حالت کې وفات شوی چې په سفر باندې روان وي او سندرې دې لګولې او یا په یو ځای کې دې قطې کولې او الله رب العالمین در باندې ګاډی واړه او یا مرګ درته حاضر شه نو ته به د قیامت په ورځ کې همدقسې راپاسېږي او دا خلک به درته ګوري چې ته دې ته ګوره په سفر باندې روان و په دنیا کې دې سندرې غږولې نو حاصل د دې ادب دا شه چې انسان باید په سفر کې د هر ډول منکراتو نه ځان وساتي یو غټ منکر هغه دا دی کله کله مسلمانان سفر ته ووځي بیا په لارې کې و یو ځکه تصویر وباسه دا یو یادگار در واخله او دا بل یادگار در واخله دا ټول ناروا طریقې دي باید مسلمان د دې عاداتونه او د دې جاهلی رسمونو او رواجونو نه په کلکه طریقې باندې ځان وساتي ځکه مونږ او تاسو د اسلام دعوه کړې ده او الله رب العالمین دې مونږ او تاسو له په اسلام باندې دې پوره عمل کولو توفیق راکړي اتم ادب د سفر لپاره غدا ده په سفر باندې روانې په یو ځکه د پړاو واچو په یو ځکه د دمه کوله شپه دې تېروله نو رسول الله صلی الله علیه وسلم دلته یو بهترین ادب خودل ده یو خسته دعا هغه دا ده حدیث دی مسلم کې راځي چې من نزل منزلا کله چې انسان په یو ځای کې پړاو واچوي دا دعا ووي چې اعوذ بکلمات الله التامه من شر ما خلق زه په الله رب العالمین باندې پناه غواړم د الله په پوره کلماتو باندې د شر د هغه مخلوقاتو نه چې الله رب العالمین پیدا کړي دي کچیر ته په دې کې ډیره هم شي تا ته به حدیث کې راځي رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمای لم یضره شیء حتی یرتحل دا انسان ته به هیڅ یو شی ضرر ونه رسي تر دې پورې چې دا انسان دې زین نه روان شوی دا څومره بهترین او خسته دعا ده چې مسلمان په سفر کې به یو ځکی
په یو ځای کې شپه راشي، په یو ځای کې پړاو اچوي، باید دغه دعا ووایي او په دې باندې عمل وکړي. نهم ادب د سفر لپاره دا دی، باید په سفر کې مسلمان دعاګانې وکړي، ځکه په حدیث د سننو کې راځي، رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایلی دي: ثلاثه لا ترد دعوتهم، درې انسانان دي چې د هغوی دعاګانې الله رب العالمین نه رد کوي، معنی د هغوی دعاګانې الله رب العالمین قبلوي. یو په دې انسانانو کې هغه مسافر دی، کله چې انسان په سفر باندې رواني او دعاګانې کوي، د دې انسان دعا الله رب العالمین قبلوي. لسم ادب دا دی، کله چې انسان په سفر باندې لاړه، دا چې کله کور ته بیرته راواپس کیږي، باید دا کور ته د شپې رانشي، مخکې باید کور ته خبر ورکړي. حدیث کې راځي، رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي چې اذا طال احدکم الغیبه، کله چې یو انسان ډیر غایب شي د خپل کور نه، فلا یطرق اهله لیلا، دا د شپې خپل کور ته نه راځي. حدیث دی بخاری کې رسول الله صلی الله علیه وسلم د دې لپاره علت ذکر کړی دی: لکی تم تشت الشعث وتستحد المغیبه، د دې لپاره چې ببرسري زنانه ګمنځ استعمال کړي او پاکي استعمال کړي. مقصد دا دی، که چیرته د انسان په ناخبرۍ کې خپل کور ته راشي او خپله زنانه په داسې یو حالت کې ویني چې هغې ډول او زینت ورته نه یې کړی، نو کیدی شي د دې زړه د دې زنانه نه تور شي او یو بل مشکل په دې کور کې رامنځته شي. نو دې وجې نه مخکې خبر ورکول کور ته دا لازمي دي. رسول الله صلی الله علیه وسلم د دې سنت په باره کې یو کس ویلی: یاره دا لا څنګه خبره ده، خو زما کور دی او زما کوټه ده، د دې څه معنا ده چې شپې مه راځه ورځې راځه؟ د رسول الله صلی الله علیه وسلم د دې سنت و تعظیم د دې برجه کې نه و. وایي دا چې کله کور ته راغی، د خپلې زنانه سره بل سړی موندک، دا په دې وجه باندې الله دې له په دنیا کې سزا ورکړه چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم د سنتو خلاف مه کوه، الله به دې په دنیا کې وشرمی او په آخرت کې به هم الله رب العالمین تا وشرمی. یولسم ادب دا دی، کله چې انسان د سفر نه کور ته راشي، دا هم داسې یوه طریقه ده چې ډیرو مسلمانانو پرې خوستې ده، هغه دا دی: کله چې د سفر نه کور ته راغلې، نو داسې مه کوه چې ډایرک لاړ شي خپل کور ته نه، بلکې اول لاشه جومات له ستا په محلې کې، ستا په ګاونډ کې چې کوم نږدې جومات، هلته راشه، دو رکعته لمونځ وکړه او د هغې نه وروسته لاړ شه. حدیث د بخاري کې راځي، دا د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم طریقه وه چې کله به د سفر نه راغی، په جومات کې به ایسار شه، ملګرو ته مې ویلې چې جومات ته لاړ شئ، اول په جومات کې دو رکعته لمونځ وکړئ او بیا د هغې نه وروسته خپلو کورونو ته لاړ شئ. دا خو د رسول الله صلی الله علیه وسلم طریقه ده، او بل حکمت پکې دا هم دی چې کور والا په دې باندې خبر شي چې یاره خلک د سفر نه راواپس شول. دولسم ادب د سفر لپاره دا دی، انسان چې کله په سفر باندې وځي، باید د سفر لپاره توخه برابره کړي، هم معنوي توخه او هم ظاهري توخه. ظاهري توخه خو دا ده چې انسان باید څومره مصارف چې د دې لګېږي هغه مقرر کړي، ځان سره یې واخلي، داسې نه چې هلته بیا بل چاته سوال کړي او بل چاته یې لاس نیولی، دا صحیح طریقه نه ده. قرآن کریم کې الله رب العالمین فرمایي: وتزودوا فإن خير الزاد التقوى، ځان سره توخه واخلی خو لیکن غوره توخه چې ده ګوره هغه تقوا ده. آیت سبب نزول مبارک علما دا خبره ذکر کوي، وایي د یمن نه به بعضې خلک راتلل د حج لپاره، ځان سره به یې مصارف نه راوړل، ویل به یاره زمونږ په الله باندې توکل له، دې ته توکل نه وایي، دې ته اصل کې تأکل وایي، په بل چار باندې ځان توانول. نو بیا به دلته نفقه ورسره نه وه، سوالونه به یې کول. نو الله رب العالمین دغه آیت راولېږي چې کله سفر ته ځئ، وتزودوا، ځکه دا د حج سفر دی، د عمرې سفر دی، ځان سره توخه ویسه. خو بیا وروسته الله وایي چې فإن خیر الزاد التقوى، ګوره یوازې یوازې به داسې نه کړې چې سفر ته روانې، دنیایي توخه او پیسې دې ځان سره برابرې کړي او نور د الله رب العالمین دین ته دې پام نه وي. الله وایي ګوره، غوره توخه هغه تقوا ده، په سفر کې به هم په تقوا باندې عمل کړي. دا د سفر لپاره بل ادب شه. دیارلسم ادب د سفر لپاره کوم چې په احادیثو د رسول الله صلی الله علیه وسلم کې راغلی دی، هغه دا دی: التعجیل عند الرجوع، کله چې انسان په یو سفر باندې لاړ شي او کار ختم شي، دا دی بیرته زر دی دا انسان خپل کور ته راواپس شي. رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي چې کله تاسو د خپل سفر نه خپل هدف پوره کړئ، نو بیا دې دا انسان خپلې کورنۍ ته او کور ته بیرته تلوار وکړي، ځکه السفر قطعة من العذاب، سفر دا دي عذاب و تكرد انسان دي خوراك و دي اسكاك و دي استراحتنا منكي، نبالي دا انسان بيرتا بتلوار باني رش. سوار لسم عذاب دي سفر لپار اغدا دي
کله چې انسان د سفر اراده کوي او سفر لپاره وزي باید اغلاړ شي د نیکانو خلکو سره مشورې وکړي او د نیکانو خلکو نه د دغه سفر په باره کې هدایت او لارښوونې زده کړي یو انسان د حج او عمرې ته روان دی هغه د یو عالم سره کښېني او هغې ته دې وایي چې زه هلته ورځمه مکه ده او مدینه ده د دې کوم آداب دی چې زه به هغې آداب وم هلته عمل وکړم حج به زه په کومې طریقې باندې کوم عمره به زه په کومې طریقې باندې کوم یا زه د تجارت لپاره یو ځای ته سفر کوم زه په دې سفر کې د کومو کارونو خیال ساتم او د کومو کارونو نه به زه ځان منع کوم نو دا شرعي آداب دی باید مسلمان د نیکانو او د علماو خلکو نه د دې په باره کې بښتنه وکړي امام بغوي رحمه الله یو روایت ذکر کړی دی ابو هریره رضی الله عنه فرمایي یو کس د سفر اراده کړې وه د رسول الله صلی الله علیه وسلم خواله راغی رسول الله صلی الله علیه وسلم ته وایي اوصني ما توصیت وکړه رسول الله صلی الله علیه وسلم ورته وایي وی اوصیک بتقوى الله والتکبیر على كل شرف زه تاله د الله رب العالمین په یېرې باندې وصیت در کوم چې د الله رب العالمین نه یېره کوه به د خپل سفر کې دا غوږونه او دا سترګې او دا قدمونه بې ځایه استعمال نه کړي او بل والتکبیر على كل شرف په هرې غونډۍ باندې چې اوچت خیږي په هغې باندې اوچت ختلو په وقت کې تکبیر ویوه او کله چې راکوزیږي بیا سبحان الله ویوه لکه مخکې دا خبره وشوه پنځلسم ادب د سفر لپاره هغه دا دی کله چې ملګري په سفر باندې لاړ شي باید دا هلته چې کله دېره کېږي یو ځای دېره شي جدا جدا دېره کېدل دا مناسبه طریقه نه ده ځکه ډېر کله ته دا یو خطر پېښي ملګري به د یو بل نه خبر نه وي حدیث ابو داود کې راځي ابو ثعلبه الخشني رضی الله عنه فرمایي وایي د رسول الله صلی الله علیه وسلم ملګري یو سفر او یو غزوې لپاره تللي نو جدا جدا داسې پرېوتل رسول الله صلی الله علیه وسلم ورته امر وکړ چې داسې کار مه کوئ دا د شیطان طریقه ده یو ځای اوسېږئ په سفر کې حتی تر دې پورې دا صحابي وایي دا ملګري رانږدې شول تر دې پورې چې یو صادر هم په دې ټولو باندې خورېده او په دې ټولو باندې یو صادر راته نو باید چې په سفر کې کله ملګري چې لاړ شي هغه یو ځای واوسېږي ځکه په دې کې ډېرې فائدې دي تر څو انسان هغه فائدې ترلاسه کړي شپاړسم ادب د سفر لپاره دا دی کله چې انسان د سفر اراده وکړي باید د دې نه مخکې انسان راولګېږي هغه قرضونه چې په دې باندې دي هغه قرضونه خلاص او یا راولګېږي د خپل ټول قرضونه ولیکي او هغه مظالم په چا باندې چې ظلم کړی دی هغې ته ووایي چې ما ته بخښنه کوه ستا حق ما خوړی دی په تا پسې مې غیبت کړی دی غلطه خبره مې درپسې کړې ده ځکه سفر کې پته نه لګېږي کېدای شي ستا مرګ او ستا وفات الله رب العالمین هلته لیکلی نو باید مسلمان د خپلو ملګرو نه او چې د چا سره ظلم کړی دی هغې مظالم واپس کړي او د هغې حقوق او د هغې قرضونه واپس کړي رسول الله مبارک صلی الله علیه وسلم چې کله د مکې نه راوته هجرت یې کوو علی بن ابي طالب رضی الله عنه په دې باندې وګماره چې ما سره چې کوم امانتونه دي د خلکو قرضونه دي هغه ورته ورسوه او ما و ابوبکر رضی الله عنه لاړو هجرت هم وکړو مدینې ته ځو ولسم ادب د سفر لپاره هغه دا دی کله چې انسان خاص کر مدینې ته سفر کوي او مکې ته سفر کوي بیا د دې لپاره خپل آداب دي چې حرمینو ته انسان ځي باید د کومو آدابو نه هغه کار واخلي د رسول الله صلی الله علیه وسلم طریقه دا وه په حدیث کې راځي هغې د مدینې سره دومره مینه وه کله به یې چې مدینه ولیدله نو خپله سوارۍ به رسول الله صلی الله علیه وسلم تیزه کړه چې زر زر زه دې مدینې ته ورسېږم دومره مینه او محبت و د رسول الله صلی الله علیه وسلم د مدینې منورې سره اتلسم ادب دا دی باید انسان کله چې په سفر باندې وځي خپل کور والا راجمه کړي هغې ته یې وصیت وکړي چې زه په دې سفر باندې روان یم ګوره تاسو به د الله په دین باندې عمل کوئ او د الله رب العالمین د دین پابندي به کوئ په دې کور کې د حجاب پابندي به کوئ د پردې پابندي به کوئ منځونه به په صحیح وخت باندې کوئ بچي به مانځه ته لیږئ ځوانان درنه چېرته په کور کې بې ویده پاتې نه شي دا به جمع ته لیږئ دا ټول وصیتونه باید مسلمان وکړي ځکه د انسان د مرګ او د ژوند معلومات نشته دی د مرګ او د ژوند نیټه یوازې یوازې الله رب العالمین ته معلومه ده نولسم ادب دا دی کله چې انسان په سفر باندې روان دی په ګاډي کې ناست دی یا په تیاری کې ناست دی یا په ریل ګاډي کې ناست دی یا په بل څیز باید د ناستې چې کوم آداب دي د هغې لحاظ وکړي په دې طریقې باندې خوا ته د ملګری دی یخني ده هوا یخه ده ته به داسې نه کوې چې دا کڼکۍ راکولاوه کې او هغه هلته د یخنۍ نه جام کې نه هغې نه اجازه وغواړه دا اسلامي آداب دي او اسلامي اصول دي باید په دې باندې انسان عمل وکړي
یا پلاری کی تا یو خوراک را واخ زخواته د ملګری راسته هغه ته ست توکا هغه ته د خوراک ونی سچروره ته د خوراک استعمال کا دا هم یو خسته ادب دی دریم ادب دار چې په سفر باندې روان یو سپینګیره دغه له زی پریک ده دغه قدر وکړه دغه احترام وکړه په سفر کې سلورم دا ده هر هغه سی چې هغه دی وژن استا ملګری په ضرر کې کیږي هغه کار مکو ډیر خلک په سفر باندې رواني بس سیګریټ واخلې وی لګي او دا ټول ګاډ هغه سره پتنګي او نور د سینا روا کارونه چې باغی باندې ملګری ته او مسلمان ته ضرر رسیږي باید د دین مسلمان ځان وساتي ځکه لا ضرر ولا ضرار په اسلام کې ضرر چاته رسول دا نشته ده بل ادب شلم ادب غدار انسان چې کله په سفر باندې وځي باید فکر وکړي سوچ او اعتبار وکړي غرونه د مخې له راځي لکه د الله قدرت ته سوچ وکړه دا دومره غټ غرونه دا چا جوړ کړي دي د الله رب العالمین یا د مخې له یو سیند راځي د سیند کې سوچ وکړه د الله د مخلوق ته ګوره څومره ښایسته مخلوق الله رب العالمین پیدا کړی دی بل اخري ادب د سفر لپاره هغه دا دی کله چې انسان په سفر باندې وځي باید مخکې نه انسان د خپلو ټولو ګناهونو نه الله رب العالمین ته تائب شي الله تعالی شنو اوچت کې الله ته وژاړي چې الله رب العالمین ته زما ټول ګناهونه معاف کړي ځکه معلومات نشته دی حدیث کې راځي رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي وایي کله چې الله رب العالمین د انسان مرګ په یو ذکر لیکلی چې د انسان او پلانکي ذکر روح اخیستلی کیږي او دا به هلته دفن کیږي جعل الله له الیها حاجه الله رب العالمین د انسان هغې ذکر یو کار او ضرورت را پیدا شي نو باید انسان چې کله سفر ته ځي هغې نه مخکې په دې ټولو آدابو باندې عمل وکړي دا مختصر او بعضې آدابو الله رب العالمین دې وکړي چې موږ او تاسو په خپلې ټولې زندګۍ کې او د زندګۍ په ټولو مراحلو کې په هغه آدابو باندې عمل وکړو کوم آداب چې موږ او تاسو ته الله رب العالمین او زموږ خوږ پیغمبر محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم را ښودلي دي وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين ورز دلكم ترى روانا والغفلة كوي إنسان نقل صفا منزل سانا لبدو لرشا فخوك وتلوار مؤمنا دجن پلار مومن محمد را روان دی لبدول رشم پخو کوا تلوار مومن دجن پلار مومن محمد را روان دی زن برابر کړم په احتیاط کوا رفتار مومن دجن پلار مومن مرگ را روان